ځواندون تلویزیون درنولډون کوپا سلامونه او نیکو هلمو هرکلای کوم ستړي مشي وخت مو په خیر نن چهار شنبه د څور یا غوي میاشتې وښتمه نیټه ده چې د مایل ولسم نیټه سره سم د ځواندون د او تاسو هم ممصاته خبري ټولګه ګوري ټولګه هم د مهمو مسایلو په پا سره ټکوپایلو پر افغانستان د امریکای هوایی څار کې د پینټاګون ټینګار خو شونونکي وای امریکا د تر هغهې په پا پلمه افغانستان کې خپل سیاسي موخه لري او پاسمه کې پاتې کېدل غوړي پلمه د عیش کې ماګم هدف په دیسیم کې خپل سیاسي اهداف دي دی. نړیوال ستر سیاسي بحران سره مخامخ ده د غدي اوکراین او روسي جګړه د ادي جګړنه ده دا هلمند او بوتخه دا ایرانی لوري د حقابي غختنه ایران په افغانستان کې د اسلامي امارت حکومت په اډانا کې د جمهوریت محل متخصصان د ستونز او د هلمند سین تړون د نه پلي کېدو لامل ګڼل دي متخصصينه کله نن در افغانستان هستند و ما مګ پځلونو اسلامي امارت ته ویلي چې د جمهوریت محل هغه متخصصان چې لا هم برحال دي استاسو د اعلانیدونکو سیاستونو خلاف عمل کوي دا سوداګري او په هنې په ګډون روسيتا د زینو مسایلو په اړه د افغان پلاوی سفر مسولین وای په دا سفر کې د روسي او استامي نړی په دریو ورځې کنفرانس کې دا ګډون سرویره پر سوداګری زده کړو او د ټکنالوژي په اړه بحث وکړي ته تاتارستان ته تا دوه ورځې سفر لري چې هلته به د اسلامي هیوادونو ترمنځ په اقتصادي پوره کې ګډون ولري او هلته به په دغه پوره کې په افغانستان او سیمه کې راغلي اقتصادي پرستون نو باندې او دوالخیزو همکارۍ باندې خبري اترې افغانستان کې د بشري ناورین په اړه د نړیوالو هوادونو اندیښنې عام خلک لا بیکاری سره تکوي او د اسلامي امارت له مسولینو غوښتنه کوي چې خلکو تکاري فرصتونه برابر کړي بیکاری دومره ستره لمانه بتر کینی په څورګا کومه خپل ځور دي دغه کوم وروینه حالت د اورج سلبي پیدا کوي خراغلاست اوس هم پموکري بشپړ خبر نوتہ دا متحدالتون او دفاع وزارت سرپلټون کې کانګرس ته په خپل تازه راپور کې لیکلي چې پینټاګون هڅه کوي څو په افغانستان باندې لریڅخه خپل 4 ډیر او استخباراتي تشا ډک کړي په راپور کې لښوي چې د امریکا مرکزی قمانداني ویلي چې امریکا د الحال افغانستان څخه د هوا ته د متوجي ګواخونو په اړه مو کامل انزور نلري په دې اړه شونكوي امریکا د ترهګري په پلمه په سیمه کې خپل سياسي موخه ثاري او زیاتوي امریکا له د ارخغوالي چې په سیمه کې په تیشي ترسو بشپړ کنټرول ولري په دې اړه تروس پورې رسمه اسلامي امارت څخه ندي ویلي خو بلاندی ویلي و چې د افغانستان خاورباځ د گاونډي په ګډون د نړي هڅواد پر زړه و نه کارول شي د امریکا دفاع وزارت غواړي پر افغانان لری کنټرول دونکې هوایي پوزیتسر ډیر کړی پلاتون کې په خپل تازه راپور کې ویلي چې د دې ترحې لمه خې ټاکل شوی چې په سیمه کې د امریکا بی پلوټا الوتکو او هوایي څارګرو وسایلو دا ما务وریت موده او د پاتې کېدو زواک ډیر کړي دا د عملیاتو مخاطر ډیره له افغانستان د امریکا پر ضد د اسلامي دولت نومي یا د داعش وسوالو پثیر د غواخونو لپاره چمتواله خدل شوې د داعش خراساني څنګه په سیمه کې خپل بریدونه زیات کړي او غواړي خپل بریدونه له افغانستان به هر زموږ د بهرانيو ګټو خلاف او د امریکا پر ضد وغذوي خو د چارو شنوون کې وای امریکا لدې لارې غوړي په سیمه کې داخپلو سیاسي اهداف تر لاسه کړي د لو لپاره نافذ زیات کړي او په سیمه باندې بشپړ کنټرول ولري د امریکایانو د وڅ روس ترنن ورځې پوری د افغانستان هوائي هريم د امریکا د نظامیانو د بي پيلوټو الوتکو د څار لاندې دا, دا چې د امریکا دفاع وزارت ویل دي چې د دي دین او روسا مون پر افغانستان باندې نظامی څار زیاته وو دا تازه خبره نه ده د امریکا له خانه پر افغانستان باندې د طالبانو د حکومیت څخه نن ورځې پوري د غصار شتون لري په لمدای شي کې مګم هدف بودی سیمه کې خپل سیاسي اهداف دي نړیوال ستر سیاسي بحران سره مخامخ ده دا غدي اوکراینا او روسي جګړه د ادي جګړنه ده امریکا ور ولس په دې سیمه کې پاتشي ترڅو وکول شي دا سیمه تر خپل کنټرول لاندې وساتي د غراز یو شمیر نور بیا وای امریکا په سیمه ایزه چاله کوي روسیا چین او ایران ته په ډاګه کوي چې په افغانستان کې د امریکا د غټو پر وړاندې ودریدنه و نه کړې د چې امریکا په وار وار وېلېږي په افغانستان کې د دوی په استلاتو رستي ډلې دي د هغوې نه د امریکایي د یو متحدینو تکچری خطر په کې او خطر هم وای دی وای چې شته نو پاسورت کې بدوي د لرنه دوی ځاري او بل اخر به دوی لمانځوري چې دا په ډیرو ورځې نو کې دا کار به کړای دی نو د دوی د ترې نه مخه داد او کنه په افغانستان کې خو صلح هدا اوس چې دوی د خپل حریفان له روسیا او چین او ایران دا هم په داسې په حالت کې واشه وی چې تاسو افغانستان کې په اورو مسایلو باندې چې د امریکایی دی مخخصره سمینه به کارونه لري د امریکا ل لوري دغه سرګندونو ته تر اوسه پوری د اسلامي امارت چارواکو حکومت خبرګون نه دی خو دلای خو وړاندې په وار وار ټینګار کوي چې چاته به اجازه ورنکړي چې د افغانستان خاور د گاونډي په ګډون د نورو هیوادونو پر وړاندې وکړوي په داسې حال کې چې اسلامي امارت له ایران سره د 1250 کال د ابوب پرخه کې له ایران سره په شوي تړون تاجمنطیا خي خو بیا هم ইরاني لوري وایي چې څخال د هلمند پاسین کې د ایران د حقابي مسلې ته حل راوباسې حسن کاظمي قومي په تازه مرکه کې په افغانستان کې د اسلامي امارت حکومت په اړه کې د جمهوریت محل متخصصان د ستونز او د هلمند سین تړون د نه پلي کېدو لامل ګڼل دي خو د اسلامي امارت چرواکو په دې اړه سندې ویلي خو وړاندې ټینګار کړی چې له ایران سره شوي تړون ته جمن دي خو په هغه صورت کې چې افغانستان پر خپل اوبولری په ورته وخت کې د چارو شنن کې وای ایران د اقليمي بدلون او د اوبو کاچ ټټوالي ته په پا پام سره له افغان لوري غوښتنې وکړي او پر وایناي یا د موضوع دي له سیاست سره نه تړلي ایرانی لوری یو زل بیا لافغانستان لا څخه د هلمند په ووبو کې د خپل حقابه غوښتنه کړیده په کابل کې د ایران د سفارت سرپارس حسن کاظمی ل یو ایرانی ټلویزیون سره په تازه مارکه کې ویلي د هلمند په سین کې د ایران د حقابه مسله په افغانستان کې د اسلامي امارت لا حکومت سره د تعامل لومړی تبونو ځخه ده یو دکتوری رو کې باید همينجا گوښ متخصصین که الان در افغانستان هستند و ما ب... موک پوزلون اسلامی امارت ویلی چې د جمهوریت محل هغه متخصصان چې لا هم برحال دي استاسو د اعلانې دونکو سیاستونو خلاف عمل کوي نو ځکه هغه پایله نتر لاس کیږي شته مې کیږي با دګیزای یو ایم دغه متخصصان د جمهوریت محل لاغه چارواکو سره اړیکه لري چې لا بهرانی سره تړلې دي ودې تړاو د اسلامي امارات چارواکو څن دي ویلي خو وړاندې د بهرانيو چارو وزارت ویلي وو اسلامي امارات د 1500 کال د تړون لمخي د ایران د بو حق ته جمن دی خدا چې د ورختونو د کموالي او چکلې له عمل او ب کمی شوی دا یو واقعي عذر دی نو هیلمند چې د ورختونو په زیات دي سره به دا ستونزې حواره شي پوورته وخت د چارو شنن کې وایي ايراني لوري دي په افغانستان کې اقليمي بدلون او ترڅنګ د اوبو د کچي ټټوال په پام کې نیولو سره خپلې غوښتنې مطرح کړي دوی ټینګار کوي چې ایران د اوبو مسله د سیاست سره نه تړلې ده خو قاوی په سره بحثو کی تر څو موږ کولای شو دا قاوی چې په تیر او کلونو کې توري کړي یو یوه پر احساس باندې مونږه هم وایي زموږ په نظر د شرایط او پر اساس د د جمهوریتونو د تغییر پر اساس او د آب او هوا د تغییر پر اساس د اوبود کچي د ټیوالي پر اساس فکر کومه کچيرته د دوی دواره بار هوادونو سره کی نه او په دې اړه مان دي لسر بحث کیو ترونو مانست کی د باخوي په چرته بیا هم د یاوي غختنه و نه منل شي په سياسي برخه کې د دواره هوادونو په اړې کومندي منفي اغېز کولای شي هغه د نیویچ د ایران او افغانستان ترمن د اوبو مسله لا کالونو را هیڅ همداسه جنجالي پاتيده چې په وار وار ایران په دغه برخه کې شکایتونه او غوت سنډنه هم کوي دا الورس دا کلو وزارت علمی مرستيال لطفلا خیرخوا د یو پلاوی په مشري په دري ورځني سفر روسي تولاړه د بهرني چارو وزارت ویان مرستيال په دي الوي په دغه سفر کې بعد د روسي او اسلامي نړي په دري ورځني کانفرنس کې ګډون سر ورا پر سوداګري زکړو او د ټکنالوژي په اړه بحث او خبري وکړي تا کاله زیاته کړي چې نموړې په دغه سفر کې د روسي او نور اسلامي هوادونو له یو شمیر لوړپوړو څو کسر هم لیدنه ولري شنو ان کی روسيتا د یاد پلاوی سفر غټور غنی او واي افغانستان د مګړې نړیوالو مرستو ته زیاته اړتیا لري چې پر وینا اسلامي امارت د دا داخلي سیاست ترڅنګ باید خپل بهراني سیاست هم پراخ کړي د روسی هیواد په بلنننده سوداګری وزارت د سرپرست وزیر په مشري پلاوي یاد هيوته په دو ورځني سفر ولاړ د بهرني چارو وزارت وایي نوومړي به په دغه سفر کې د روسيه اسلامي نړۍ په دو ورځني کانفرنس کې ګډون وکړي نوومړي وایي په یاد کانفرنس کې پر سوداګري، د ټکنالوژي په برخه کې پر فرصتونو خبري کیږي روسيه ته د افغانستان اسلامي امارت د تجارت د محترم وزیر صاحب په مشري پلاوي سي یو تعلیمي او اقتصادي پلاوي د روسي پدراتي پلالوري په رسمي بلنه اتا تارستان ته تا دوه زنې سفر لري چې هلته به د اسلامي هیوادونو ترمنز په اقتصادي پوره م کې غډون ولري او هلته به په دغه پوره م کې په افغانستان او سیمه کې راغلي اقتصادي پرستون مو باندې او دوالخېزو همکاري وباندي خبريات تر تر سره سيو د غراض په یو شمېر تعلیمي او کلتوري مسایلو باندې هم بحثونه تر سره سيده دي تر څنګه به د تجارت محترم وزیر صاحب او, او دا دا پلاوی د تاتارستان له جمهور رئیس سره او د هغه له خاص استاد سره په څنډو کې ځنګلي ناشته ولري چې هلته به هم په یولل اقتصادي موضوعات وباندي دغه ناس را څرخینو په ټوله کې د سفر موخه او د دغه پلاوی تاګ هلته د اقتصادي راکور اقتصادي همکارو یو پسم او فنسان کې درغلو اقتصادي پرستون نو څخه د ګټي اخستنې په موخه تر سره سویدي ای. شنن کې د سفر خوراک غټور غني او وایو سمحال د سیمه یودونو سره د افغان لوري اړیکې د پرachtet په حال کې د خټینګار کوي چې اسلامي امارت د دا داخلي سیاست تر څنګ د خپل بهرنی سیاست لمنه هم پراخه کړی تر څو نړیوال باور را منست شي زه د اسلامي امارت مشرانو منطقي یودونو کې یا نورو لورو پروتو یودونو کې نسته مثبت ګڼم دغه چې کچیر ته د 19 است سره وشه د 19 تو وروبه لري چې د 19 کې 4 سره وکړي د سږه لاسات برقرار شي دا په دې معنی چې زمونږ او د دنیاوالو د نړيوالو سره اعتبارات په سم روان دي او مثبت ارق ته رواني دا په دې حال کې ده چې اوسني شرایطو کې افغانستان د نړيوالو حکومتونو ته د نړيوالو نظرونو ته د نړيوالو پالیسيګانو تر هوته سخت ضرورت لري و سنو څرګرېږي چې اسلامي امارت نورو هم بیت داخلي سیاست تر څنګه خارجي سیاست باندې تمرکز وکي او, او دا سي برقراره سیاست سره جوړي کې چې تر څو په سیمه کې او په لورو پرتو یوادونه کې دا کوم منفي تبلیغات جوړ په کلشه وي دي هغه په مصیبت او افکاره تبدل شي لکه سره هم محاله یوشمیر نورپیا وایي روسیا او اسلامي امارات په سیمه کې داړې کو دا جوړښت په برخه کې ارتيالري او پر وایناي چې اسلامي امارات د دا ډول فرصتونه نه مثبته ګټه پورته کړې روسیا در سره ټولوا نه او صدمات کې از جګړه کووین دي ده په مناسبات ورابطه کشورҳо په خصوصي ډول اسلامي نیاز دره او حتی ورته طالبان نیاز دره او طالبو هم به روسیا نیاز درن سفرای طالبان په باندې اشتراک در جلسه روسیه با کشورهای اسلامی یک فرصت خوب است برای شان برای تامین با روسیه با بعضی کشورهای دیگری که در اونجا اشتراک میکنند، کنند همچنان از این مسئله تبلیغات استفاده میکنند و همچنان از این مسئله در تقویت قوه حکومتیشان که دا حالا در اختیارشان است استفاده می کنند دا داس هلكه دچې اسلامي امارت پر جنو چارواکو د نړيوالو فشارونو سره سره بیا هم د باورونو پر بنسټ هم د سیمه له هیوادونو سره د افغانستان سیاسي او اقتصادي اړیکې پراخې دي. په افغانستان کې د بشري نورین په اڑایو شمیر نړيوالو هیوادونو خپل اندېخنه خوڑلې ده د بشري حقوقو د 465 په خپل تازه خبر کړي راپور کې افغانستان یو له هغو هیوادونو بللای چې ل تر ټولو بد اقتصادي وضعیت سره لاس او گریوان دي. د دغ راپور موندني خي چې د هيواد دوا پر دریمه برخه وګړي د خوراکي خوندیتوب له نشټوالي سره مخ دي او 95000 ماشومان له سخت خوارځوقي سره هم لاس او گریواندي په ورته وخت کې شونكې له افغانستان سره د هيوادونو مرستې اړینېګني او ټینګار کوي چې د افغانانو لاسنیوي د پدغه اساس شرایطو کې وشي بل لور ته خلق د اسلامي امارات نه د کار غوښتنې کوي او وي چې نړیوال دي پدغه اساس او شرایطو کې د ارمان او افغانانو لاسنیوي وکړي په افغانستان کې ورسته بشري بهرن حقسې دي چې په پراخونکي کې به په پراخه کچاستونځ جوړول شي په دې اړه د بشري حقوقو د 465 په خپل تازه راپور کې اندیښنه ودل او ویلي دي چې د هیوا 2 پر درمه برخه وکړي د خوراکي خوندیتوب له نشټه والی سره مخ دي او 1050000 ماشومان لسخت خورځو کې کړي دي د اسلامي امرت لا بیا وکمنې دوه افدانې ریوالې ټولنې د مرستو لنهصابې بندیدو وروسته دغه هیواد لناورین سره مخ شوی او په دولتي ادارو کې د خځو پر کار بندیز دغه ناورین لا پسه سخت کړای دی په ورته وخت کې د چارو شونې کې پر روانو حالاتو کې افغانان سره د نړيوالو بشریم رستې خورا اغزنا کېګني او وایي نړيوال دې په دغه برخه کې زیات مرستي وکړي مرکزی آسیای وادونه خوسهستان ترکمنستان مرکزه د نړۍ خامو ترېبانو سره راستګه ولاړ د ویژن دولت سره لیکه ساتیزه کده یوه ودونه ترانزیت خاور ته ضرورت دی ډی اکثره تجارتونه د جنوبي اسیا سره او دا زموږ خپل کورنی امنیت لپاره فکره ده او په تبته هوت خوسهستان ترکمنستان د خپل د کورنی امنیت لپاره نگراني هم لري نو غوښتل پر غوړتې اړیکې دولري د خپل اقتصادي او سیاسي اړیکل درمشه بر سهام کوو نو په بل څه ته دا دو امر کې تاسو متمن اوسئ او وسیني عکیم رژیم سره دی په دولمندۍ اړیکو ولر. لکه څنګه چې په مهاوله خلک په هیات کې له بیکاری څخه سرټکوي او غښتنه کوي چې حکومتې مسؤلین دي ورته د کار کولو زمينه برابر کړی. والا بیکاری خو نو خپل اوشت رسول نور بیکاری ډیره شوې ده، کار کار په طرفه شعوري کاربار مخې نور ختم نه شي، نو دا کاربار نشته کاربار نشته. ما خپل <سؤال> مطلب دا اوس حساب وکړ چې درې کز به موږ اولنډینګاري می خپل کز ما کتابه خلاص کړل رکتول کې اولنډینګاري کز واغه میلا کوم موټر ونی شروع کړل موټر ونی شروع کړل د یي دکان تم مخه کل زبردست دکان کوم روړينه حالت د روز سلبي پیدا کړني به موږ شکرباش هوا دا خل دا شروالي ولام له یو احساس پیدا کی جوړو را داخل څوب پیدا کای څوب پیدا کای څوب کرا سره اوټړي بیکاری دوم رسونو سره لماله بهتره کی نه په سترګو چې بیا کوچوکی خیرګګین غورو 200 روپيه معاش موږ ته راځي بیا هم ګردیو سوال ګردیو را دغه تاول منګ دوسوم موږ ته راځي کني ورکی دی خو رورا 100 روپيه روپي ورته کو 200 روپي ورته کو باځي روپي نه شي 200 روپيه اخته مجبورینه اخته سوالګر کاندادیش د اسلامي امارت لا بیا وکمنې دوه نړیوالې ټولنې د مرستې لپاره نصاپی بندیدو وروسته د هیواد لا ناورین سره مخ شوی او په دولتي دارو کې د خځو پر کار بندیز د ناورین لا پسه سخت کړای دی د اسلامي امارت مرکزی وایان زبیح الله مجاهد وې چې رییس الوزرا مولا محمد حسن اخوند د مالجه او سراحت په مخه د لن وخت لپاره په کندهار کې دی موله زیاتوی د دیلپاره چې د ریاست الوزرا کارونه لخن او ځان سره مخني شي مولوی عبدل کبیر و د ریاست الوزرا د کافیل پټوګه چاري پر مخوډي د خاغلی مجاهد په وینا داکړنه په حکومت تولې کې یو عادي چاره چار دی د څوک دي په دې اړه تشويش اچونه او تبليغاتو هڅه نه کوي او نه هم هوادوال کومه اندېښنه لري افغانستان کې روغتيایي خدماتو ته د خزو د نلاراسی په اړه د اندېکنول زیاتېدو سره د تورکمنستان د بهرنیو چارو وزارت وایي چې افغان میرمنو ته د روغتيایي مرستو د برابرولو لپاره 3 ډاکټرانو افغانستان ته استوليدي د وزارت وویل چې د هرات ولایت د تورغوندی په روغتون کې د افغان میرمنو لپاره استول شویو خزینا ډاکټرانو روغتيایي خدماتونه هم پیل کړې دي لورکمنستان نه اڅخه د خزینا ډاکټرانو ل راتلو مخکې د تورغونډي زیګانتون د مایټر دریمه نیټه پورې راغول شوو او د دغه مرکز د سنبالول لپاره د ترکمنستان د حکومت لخوا طبي وسایل او درمل هم لیکل شویو نشیټو کو سره د مبارزي پولیسو د هیواد په دري ولایتونو کې ديار لاس کسه د نشېټو کو د خرصلاو پټړاو نیولې دي په دوی کې نه هکسه د نشېټو کو د خرصلاو پټړاو په بلخ دري کسه په کابل کې د یادو ټوکو د خرصلاو پټړاو او یو بلخس په هرات ولایت کې ل ډيري کچې نشېټو کو سره نیول شوی دي او دا هم د پلاسمې نه کابل په ګړوند د هیواد د څو لوی خرنو د هوا حالت او څنګه پم کړی د کابل په بازارونو کې د بهراني اثرو پر وړاندې د افغاني او پیر وایو تا اودا هم د خبرونو پایله ټول خبری او تخنیکی همکارانو سره خپې مننې دا وال ژوندون ټلویزیون څخه خانم ساتا خبری ټول غشتاس ته مو وړاندې کړه تر بیا مو پستر رافس وارم الله مبرک ښه وخت